أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد نعلم إنه ليحزنك الذين يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين. صدق الله مولانا العظيم. دغه آیتونو کې الله جل جلاله نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته تسلی ورکړي. د کفارو چې کله انکار زیات شو، مظالم زیات شول، نو علیه الصلوۃ والسلام په دې باندې ډېر غمجن شو چې دغه ایمان ویلی نری، دا د الله د قرآن مخالفت ویلی کوي، د الله د پیغمبر مخالفت ویلی کوي. نو الله جل جلاله ته وی پیغمبره دا سدو چې دغه کفار دا تو تکذیب نه کوي، بلکې دا د الله جل جلاله د آیتونو تکذیب کوي. دوی ته د الله کلام سنو کوي، نو چې دوی د تو دا نه مني د کلام، خو د الله د کلام یې انکار وکړو، بیا ته په بل انداز باندې الله تسلی ورکوي چې مخکې انبیا اوکسا اغان چرغلی دي، د هغې سره امتونو یې څه کړي دي، خو هغه انبیا صبر په هغې ارس باندې کړو، نو ته به هم لحاظه صبر کوې. او چې کله انبیا ته تکلیف ملو شوه ده، هغې صبر ورباندې کړه ده، د الله پاک امداد ارغله، د الله نصرت ارغله ده. د الله جل جلاله قانون دا ده چې په انبیاء کرام کله تکلیف روشي برداشت یې وکړي، د الله جل جلاله امداد اردرومي، نو دغه امداد والا د الله تو ته هم اردرومي. لا مبدل لکلمات الله، الله پاک چې کومه فیصله وکړي دا څوک بیا تبدیل کوی نشي، نو لہذا د الله پاک طرف نه د تو امداد دغه فیصله شوی دو، دا هم څوک تبدیل کوی نشي. قد نعلم انه ليحزنك الذين يقولون، تحقیق سره معلوم دی چې بشک سره شان دادا ليحزنك الذين چې خمخاتو غم جن کوي هغه کسان، یقولون چې دوی تکذیب دي تو کوي، نو په دغه باندې تو غم جن کوي. فانهم بس بشک سره دوی چې دی لا یکذبونک، دوی تکذیب دي تو نه کوي، ولكن الظالمین بآیات الله یجحدون، لیکن ظالمین چې دی مشرکین دوی په آیاتونو دی الله پاک سره یجحدون انکار کوي. دا ابو جهل نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته روغه وی چې اے محمد صلی الله علیه وسلم موږ دې تو تکذیب نه کوو، تو نه جټلاو کوو، لیکن کومه خبره چې ته کوي موږ دې هغه انکار کوو. الله او ولكن الظالمین بآیات الله یجحدون، لیکن ظالمین چې مشرکین دوی په آیاتونو الله سره انکار کوي. ولقد كذبت رسل من قبلک، او تحقیق سره تکذیب کړه شو د انبیاء کرامو من قبلک چې مخکې دې تو نارغلیو، فصبروا هغې صبر ورباندې وکړو، علی ما کذبوا په هغه شی باندې چې هغې تکذیب کړه شو، و اوذوا او دوی ته تکلیف ورکړه شو، حتی اتاهم نصرنا تر دې پورې چې بیا دوی ته روغه امداد دی موږه. ولا مبدل لکلمات الله، او تبدیل کوونکی نشته د څوک هم لکلمات الله د فیصلې د الله پاک لره، د قوانینو د الله پاک لره. ولقد جاءك من نبأ المرسلين، او تحقیق سره تو ته ارغله ده من نبأ المرسلين د کیسې د انبیاء کرامونه. وان کان کبر علیک اعراضهم
فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته کفار مکه سردارون روغلل، نور هم دی هغې سره ډېر روغل چې دا سردارون دی پیغمبر نه پوښتنې کوي چې موږ هم اورو چې ته پوښتنې ونه کوي. نو پوښتنه مطالبه یې نه دا وه چې ای پیغمبره ته خو یې چې زه د الله پیغمبر یم او الله پیغمبر سره د الله معجزات هم وي، نو لحاظه ته د الله نه دا مطالبه وکړه چې د کوه صفا چې کوم دی صفا غره دغې نه د موږ ته الله پاک په خپله معجزه سره سره زر جوړ کړي چې موږ په هغې سره خپل ضروریات پوره کړو. د نبي علیه الصلاۃ والسلام په زړه کې داسې روغله چې یا الله ته یې کوای خو شی دغسې چې دغه غر د ګالې نه دې جوړ کړی دی، خورې نه دې جوړ کړی دی، یا الله خو د سرې زرې جوړوای شي، تو دې پر وسه مشکل نه ده، خو چې په دغې باندې دوی ایمان لري خو یا الله ښه خبره ده چې جوړ یې کړي، یعنې دا یې په زړه کې په خوله یې نه وویني. لیکن الله جل جلاله داسې نه کوي. باوجود د دغې فقر و فاقې چې پیغمبر به فقیر وي، پیغمبر به مالدار نه وي، بیا د الله کسي چې اوسته د دغې سره د فقر په پیغمبر باندې ایمان لري او که نه لري. که چېرته پیغمبر امیر دولتمند شه نو بیا خو د دغې پیغمبر څه کمال، د دغې قرآن څه کمال، د دغې دین اسلام څه کمال نه ظاهرېږي. ویلې ځکه چې نږدې خلکو به چلو یاد مثلا د پیغمبر د صداقت د وجې نه، د قرآن د حقانیت د وجې نه ایمان اروړوه، یا پیغمبر سره سره زر روغله په دې د وجې نه به ایمان اروړه. خو لیکن لرې کوم خلک چې وو هغې ته به دغه محسوسېدله چې د پیغمبر باندې د خلکو چې دومره جوک در جوک د نږدې خلکو ایمان روړل، دا نور څه کمالات پکې نه وو بلکې دنیا او دولت وو سره. عموما دا یې د موږ ته هم مشاهداتو چې کله د کوم چا سره دنیا او دولت وي هر څوک پسې منډې وایي. مني ایم پی چې کله مني ایم پی په عهده باندې نو هر څوک جي جناب دې ته کوي، خو چې بیا کله هغه عهده وي نه لرې شي 15 کاله تېر شي بیا څوک پروا نه کوي چې ته شایده. نو دغه رنګې ګوره پیغمبر الله جل جلاله فقیر یتیم د هر څه نو داسې حال په باندې روغه چې په خپلې خېټې باندې د لوږې د وجې نه 2 دکونې تړلي دي، خو بیا د دغې سره څومره خلکو یې باندې ایمان وروړل. نو الله جل جلاله د دغې خبرې بیان ورته کوي چې پیغمبره داسې مطالبات الله د دوی نه مني، خو که ته هم یایې چې داسې چې ومنی شوه داسې زه کوونه دا معجزات دا نه در کوم. خو که ته داسې معجزه مثلا پیدا کوی شي دومره ته د دوی په ایمان باندې حریص یې چې دوی د ایمان وروړي، هر څه د دوی یایي زه به یې سره ومنه، خو چې دوی ایمان وروړي بیا امونه کیسه ته پوتې دو بیا ته داسې وکړه چې په مځکه کې ننوځه سورنګونه وکنده او په هغې کې ته دا لټون وکړه چې داسې معجزې وي تر پیدا کړې، اسمون تر چک شه ورورس اسمون ته داسې معجزه وي ته پیدا کړه، که یې تو په خوښه داسې کېږي، خو لیکن داسې خو الله کوي نه. وان کان کبر علیک اعراضهم که چېرته وي درانه په تو باندې درون په تو باندې اعراضهم اعراض دوی چې دوی ایمان ته نه درومي. فإن استطعت أن تبتغي نفقا که چېرته ته طاقت لرې د دې خبرې ان تبتغي چې ته ولټوې نفقا یو سورنګ فی الارض په مځکه کې او سلما یا پړی فی السماء په اسمون کې فتأتیهم بآیه بیا ته دوی ته ارتاګو کې بآیتن په یوه معجزه مطلوبه سره. ولو شاء الله لجمعهم على الهدى که چېرته خوښه د الله پاک نو خامخا دوی به جمع کړي په هدایت باندې، لیکن الله پاک داسې نه کوي ځکه چې د ایمان او د کفر الله بندګونو ته اختیار ورکړی ده. که څوک کفر کوي کفر ده کوي، که څوک ایمان لري ایمان لري، ولیکن ولا يرضى لعباد الكفر کفر الله پاک بندګونو ته پسند کوي نه. که چا کفر وکړه هغې ته به الله سزا ورکوي او که چا ایمان وروړل هغې ته به الله پاک اجر او ثواب ورکوي. فلا تکونن من الجاهلین نو پس ته مه کېږه من الجاهلین د ناپوهه خلکو نه چې د داسې معجزاتو مطالبه کوي. انما یستجیب الذین یسمعون خبره دا دوی یستجیبو چې خبره مني هغه کسان یسمعون چې دوی اورېدل کوي د عمل په نیت باندې. والموتى یبعثهم الله او مړي چې دي یبعثهم الله الله پاک به دوی ارجم دی په آخرت کې د قبرونو نه چې د قبرونو نه به الله پاک ارچګوي. ثم الیه یرجعون بیا په طرف ته الله پاک په واپسې کولی شي. والموتى یبعثهم الله او مړي چې دي دوی به الله پاک ارجم دی چې په کوم حالت کې هم وي، چېرته کې هم مړ وي، څرنګې هم مړ وي، خوا یو انسان په خپل مرګ باندې مړ شي او بیا قبر کې وچوی شي، خورې ایرې شي،
دا خوري ری الله پاک بیا ژوندی کوي. یا یو انسان د په سمندر دریاب کې مړ شو کبو نه وخوړه دا به الله پاک بیا ژوندی کوي. یا یو انسان د په اور کې وغورځېده او خوري ایرې شو بالکل وسېزه ختم شو دا به الله پاک هم بیا ژوندی کوي. بخاري شریف کې یو روایت ته چې یو کس و بچیون یې جمع کړل په آخري وخت کې نو بچونو ته دا وایي چې بچونو ګوره ټول زندگی مې توس دې پر صرف کړه دا منوي وي چې آو ډېرې قربانۍ دې موږ دې پر وکړلې وی چې یو خواهش مې ده چې آپ پورا کوئ وی چې ته دې خولې نه ربوسه موږ به پوره کوو پلوره وی چې اعتماد مې نشته در باندې وادار سره وکړئ وی چې مضبوطه نه مضبوطه واده مو د سره چې ته کومه نمونه خبره کوي موږ به هغه شی پوره کوو وی شا چې کله زه مړ شو صحیح لر نه وځي لرګي پر جامه کوئ اور به ولګوئ بیا به هغه اور کې مو اچوئ وی چې پلوره داسې خو نشو کوئ وی چې کس یې واده مو وکړله په خدای مو قسمونه ته وکړل وی شا بیا وی چې کله زه مکمل ایرې شه نو بیا به نیمه د مو د وجود ایرا دا په او کې وغورځوئ او نیمه د مو وجود ایرا دا به په اوبې کې واچوئ وی چې بس تو سه خالي دا وکړئ نوره مونه پوښتنې مه کوئ چې ویلې د سوچ دا چې بس چې زه ایرې شو بیا به الله پاک د حساب کتاب نه خلاص شو. نو چې کله دی دغسې وشول دی مړ شو زمن یې دی وسوځواله څه ایرې دریوب ته وچولې څه ایرې په هوا کې لوړلې هوا وغورځولې نو الله پاک دی بیا صحیح سالم د ایرې نه رمدای کر جوړ یې که مخ ته یې ودرو. الله پاک پوښتنه ونه کوي چې بنده دا عمل دې ویلې وکړو وی یا الله د دې وجې نه مې وکړو چې تو ته به زه خامخا پیش کېدله د مرګ نه پس ته خو یا الله جل جلاله زه دې پیدا کړه بنده و د بندهتوب د انسانیت خو مو عمل کړي نه وو ټول مې د ځناورو عمل کړي وو لحاظه وي چې مو چې داسې طریقه به وکړو چې ځون به وسوځوزه او بیا چې کله الله ته پیش کېږي نو مو ایرې به ورته پیش کېږي ایرې په شکل کې پیش کېږي کېدای شي الله مې په دغې حالت باندې رحم وکړي نو الله پاک ته چې ورسا او مې بخښه دی الله نو څوک د پوښتنې ولا نشته چې الله ځکه چې ګوره د الله د خوف ته وجه نه د عمل کړو او دارنګې د خپلې نه پوهې د وجه نه د عمل کړو او خوف الهي په زړه کې و الله پاک ته چې ساو نو الله جل الموتى يبعثهم الله مړي دا به الله پاک بیا ژوندي کوي داسې نه ده چې بس په دنیا کې کوا چې څه کوې او بیا پوښتنې نشته ده زندگی آمد برای بندگی زندگی بے بندگی شرمندگی زندگی دا د بندګۍ د پر ارغلجېدو چې دې کې به د الله بندګي کوې زندگی بے بندگی شرمندگی بغیر د بندګۍ نه زندگی دا شرمندگی دو سبب سړی لوی پښیمانۍ الله دربار کې لیکن بیا هغه ندامت او پښیمانتیا چاته څه پیدا نشي ورکوی. وقالوا لولا نزل علی آیة من رب او دوی چې ویلې نشي نازلولی په ده باندې آیتون یوه فرمایشي معجزه من ربي د جانب د رب د نه قل ان الله قادر پیغمبر دا وایي چې بشک الله پاک قادر ده په دې خبره باندې یونزل آیة چې نازله کړي وه معجزه مطلوبه ولكن اکثرهم لا يعلمون لیکن اکثر دوی لا يعلمون دوی په دې باندې نه پوهېږي که چېرته دغې معجزې نه بعد مو انکار وکړو نو هلاکت اردرومي. وما من دابة في الارض او نشته ده من دابة د یو زنده سر نه هم دابه هر رمدي سوره چې په مخ ته مځکه باندې ګرځي دې ته دابه وایي شي نشته د یو زنده سر نه په مځکه کې ولا طائر او نه د یو مرغه نه یطیر بجناحیه چې هغه ورتل کوي بجناحیه په خپلو وزرو سره الا امم امثالکم مگر دوی امم دوی مخلوق دی په مثل دی توسې ما فرتنا فی الکتاب من شیء ندی موږ پریشي فی الکتاب فرتنا ندی ترکنا موږ ندی پریشي فی الکتاب کتاب کې من شیء د شینا هر شی د انسان د فائدې یا د ضرر چې په دې کې ضرر ده د کې فائدہ ده او بیان کړی دي ثم الى ربهم يحشرون بیا په طرف د رب د یحشرون جمع کولای بشي والذین کذبوا بآیاتنا کسان دوی تکذیب کوي په آیاتونو د موږ سره صم و بکم دوی کونه دي او دوی ګونګون دي فی الظلمات په تیارې د کفر کې دي من یشاء الا یضللها څوک چې الله ته خوښ شي یضللها الله پاکي ګمراه کي ومن یشاء یجعلها على صراط مستقیم څوک چې الله ته خوښ شي هدایت یې ونوی ګرځي دی الله صراط مستقیم پل یار نه مستقیم سیخ باندې قل پیغمبر وي ته وایا ارایتکم چې آیا دې خبر رکوي
ان اتاکم عذاب الله او اتتکم الساعه چې کچیرتا تسترو شي الله پاک عذاب په دنیا کې او اتتکم الساعه یا تسترو شي الساعه مرګ غیر الله تدعون ایا دی الله نه علاوه بل چا تعوذونه کوي یعنی اوس خو الله نه منوي دی هغه انکار کوي خو کچیرتا عذاب دی الله در باندې روغو په دغه وخت کې به څه حال وي بیا چا ته आवाज کوي بیا غي الله ته आवाज کوي وان دغه سه چې په سمندر کې ودی کله تلل په کشتۍ کې او سمندر کې و چپې مپې شروع شو طوفان بروغه بیا به ارسا غبطونه او غیر لا تو منات او نیرو یا الله تم دوری باج کې لئن انجیتنا من هذا لنكونن من الشاکرین دین دې خدای پاک نجات رو کو بیا موږ بالکل شکر گزار یو موږ یا ایمان رو الله فرمایي چې کله مې بیا نجات ورکړه دنه بیا غا شرک سره شروع کی غیر لا تدعون ان کنتم صادقین کچرته تو رښتونی په دا خبره کې بل ایاه تدعون بلکې خاص الله پاک ته تدعون بیا تو بل نه کوي فیکشف ما تدعون بیا الله پاک دین لری کی ماغه شی تدعون الیه کوم شی بل نه کوي الله پاک طرف ته ان شاء کچرته الله پاک خوش دین لری کی وتنسون ما تشركون او تسی تنسون ير کوئی ما هغه تشركون چې کوم شی سره تو شرک کوي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين